الراعي الفضولي محمد زبير. محمد زبير حزيري بوكم شاعر دي حزيري بوكم دا فتا وي اخر چرسي بچا چا تسړي اخر چرسي بچا چا تسړي نرسي نرسي هر چا تسړي او نفرت د تور غروب پنا کوي سړي نفرت د تور غروب پنا کوي سړي مين سرګند کړي دنیا ته سړي او او هغه سړی زما د لاسه سړی هغه سړی زما د لاسه سړی هغه سړی ولاړ نن ماته سړی او خبره خلکو له پخله کې پرېږدي خبره خلکو له پخله کې پرېږدي مړه خبره کوي له تاته سړی.